جی قدرمندو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو مونږ چې دی نو د سوات مرکزي ښار مینګورې لوی یونین کونسل ملوک آباد کې د وخت ناست یو او د هغه ځای ستونزې مسلې چې دی نو دغه خپل د دې ځای اوسېدونکي چې دي هغه وړاندې کوي او د حکومت څخه غوښتنې کوي چې دغه مسلې حل شي. کومه خبرې چې رامخکې شوې پای کې لویه مسله چې دی نو د ګیس ده د بجلۍ ده د لارې صفایۍ ده. خو یوه غټه مسله چې دی نو زموږ یو کونسلر معذوره دی هغه وکړه چې موږ ته هغه اختیار نشته دی، موږ سره هغه وسایل نه راکولی کېږي، کونسل نه راکوي، کونسلران نه راکوي، ناظمین نه راکوي چې کوم په قانون کې په قاعده کې هغه موږ سره ویلی شوي او هغه چې دی لیک هم دي او د حقیقت هم دی چې کله بلدیاتي حکومتونه هغه اناونس کړل، صوبایي حکومت او هغې کې وویلی شول چې دوی ترقیاتي بجټ بدای او د هر یو کس په خپل خپل اختیارات دي. دغې باندې یو بحث کوو. دې وخت کې موږ سره چې دی نو حاجي سعدالله خان صاحب ناست دی چې د دې یونین کونسل مشر دی، ناظم دی او دلته کې چې دی نو هلې ځلې کوي، دلته چې دی نو کوم ترقیاتي کارونه کوي د هغې نګراني هم کوي، فنډونه هم راوباسي. په دغه باندې هم بحث کوو. سعدالله خان صاحب تاسو ته هم هرکلی یو ځل بیا وایم، تاسو خبرې واورېدې، ګیلې هم واورېدې، لول خو دی د هغې جواب ورکوئ چې څه وایې د کونسل کې چې دی نو هغه ګیله وکړه چې یاره موږ ته هغه توجه نه راکولی کېږي کوم چې موږ سره لوزونه شوي او بیا که نورې ستونزې مسلې په هغې هم بحث کولی شئ. جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اوله خو به زه په دې غټ یو څو خبرې پاتې دي هغه به زه کومه، خو بهرحال د ټولو نه مخکې زه د خپل ورور کونسلر یو ګیله د ده ګیله بالکل په ځای ده چې ماله په یونین کونسل کې په ویلیج کې ماله د دیو حق نه راکوي، ماله حکومت پاکستان نه راکوي، ماله صوبه نه راکوي، نو دیو له به زه څه ورکم؟ بالکل دیو حقدار دي د دې ساته موږ ته د کیل د دې دپاره یو روپۍ نه ده میلاو شوي، نه د بیډ دپاره میلاو شوي ده، نو نور د څه دپاره. البته د دې نه په خپله ما د خپلو نورو ملګرو ته د دې سره د خپل جیب نه د ده سره مونږ تعاون کوو، د خپل جیب نه مونږ دله پیسې ورکړي هم دي انشاءالله او نورې به ولم ورکوو. د لارو کوڅو خبره وکړه نو زمونږ چې کمې پیسې راغلي تقریبا ټوټل زمونږ د لارو کوڅو د صفایۍ دپاره 50 لک روپۍ راغلي چې په هغې کې په اولني کال باندې 12 لک روپۍ مونږ په دې محله کې صرف او صرف زمونږ د ملوک آباد علاقه چې دا ډېر یو غټ یونین کونسل دی زمونږ د ملوک آباد په 9 یونین کونسلو کې په ټولو کې غټ یونین کونسل دی او دا یو ډېره غریبه علاقه ده او غریزه علاقه ده. په دې کې چې په بره کمې لارې دي ټولې ډېرې زیاتې بې انتهایي روانې دي چې زما د ویلیج په پیسو باندې په هغې باندې یوه لار هم نه جوړېږي. بل زما سره کم چې کونسلران دي ما د ټولو له اختیار ورکړی دی، زه ورته یم یاره تاسو ناظمین یې او زه کونسلر یم ستاسو، نو ما په خپل ترو باندې یوه لار هم نه ده جوړه کړې، په تیره پیره باندې 12 لک روپۍ هم دي په خپله لګولي. اوس د دې نه 9 لک روپۍ زموږ د صفایۍ راغلوې، 9 لک روپۍ موږ د صفایۍ ولګولې، په هغې کې دا کانټینر دی او دا نورې صفایانې. خو البته زمونږ د یونین زمونږ د علاقه ډېره زیاته غټه علاقه ده نو په لږو پیسو باندې زمونږ کار نه کېږي. اوس د دې نه 26 لک روپۍ زمونږ نورې راغلي چې په هغې کې 15 لک روپۍ موږ صفایۍ ته ویستلي او 21 لک روپۍ موږ لارو کوڅو ته ویستلي چې په هغې کې زما په دې لاندې حصه کې په عزیز آباد کې تقریبا زما سره زما دا ورور د لارې ګیله کوي نو 11 لک روپۍ زما سره د لارو کوڅو دي صرف د لارو او 10 لک او 75 هزار زما دوو کونسلرانو ولګولي. نو البته زه به دله څه کار وکړم او زه به نورو خپلو ملګرو له څه کار وکړم. په هغې له پاسه باندې 15 لک روپۍ موږ واپس د نالو نه راوړولې چې یاره د هغو پې لارې وشي. په دې غرونو کې داسې لارې دي نیاز خان ته پې ګرځېدلی تا ته پته ده. زه زیات کوشش کوم او بره غریب علاقه ده غریزه علاقه ده. زه د خپلو کونسلرانو سره د خادم شاه سره د دې تحصیل کونسلر سره زما هر ټیم دا غواړي چې مهرباني وکړئ لاندې ګزاره کېږي او بره ډېر زیات غریب خلک دی. په دې مخ ورځو کې یو جنازه اوچته کړو، هغه جنازه چې لاړه نو د لارې د لاسه د کټ نه هغه مړی رارتاو شو لاندې ولګېد. دا زموږ دپاره د شرم خبره ده. البته زه خپل کونسلر چې دی کوم د ضلعې دا به ووایم چې د پورې علاقې ته دته ما 10 پیرې ووې چې نه دې ته د بجلۍ ستنو ضرورت دی، غریب خلک ته هغه میټر والي 10,000 روپۍ په میټر ورکوي او 1,500 روپۍ هغه په تار ورکوي. نو دغه سہولت دغه موږ ته بالکل بې انتهایي زیات تکلیف دی او خاص کار ستاسو په نوټس کې راولم چې مهرباني وکړئ په غټه سطح باندې هم دا خبره مخکې ورسوئ چې ډېر زیات تکلیف دی. نو د دې ساته زموږ دغه د ستنو مسله حل نه شوه. دویمه خبره ده زموږ 3 کال روان دی زما په یونین کونسل کې په ملوک آباد کې 1 انچه پیپ د ګیس نه دی هرته اچولی شوی چې یاره ما ته به یو سړی ثابت نه کړي
البته د دې نه مخکې یو سکیم راغلی او هغه هم رنګمالۍ طرف ته تللی نقشه د رنګمالۍ جوړه شوه رنګمالۍ طرف ته راغلی زما د یونین کونسل په دغه دی نوم باندې او تللی رنګمالۍ ته دی نو زما خادم شاه صاحب ته دا خواست دی چې مهرباني وکړه لاس دې رسي که لاس دې نه رسېدی مرکزي حکومت ستا سره دی خاص کار دا 2 کارونه خو ته موږ له خصوصي وکړه د سوي ګیسو او د بجلی دغه طرف ته د بجلی سعدالله صاحب تاسو وایئ چې یو انچه پیپ نه دی لګولی نو دا شته پیپونه چې خواره شوي په هغې کې ګیس نشته نو نور چې ولګوي نو څه پیدا به دي اوس البته دا نه دی چې په ټولو کې نشته په نورو کې شته خو ځای په ځای باندې چې کوم واړه پیپونه دي په هغې کې نشته البته که نه نو په دې ژمې کې خلک گزاره کوي نو چې په دې غریب خلک دی په دې ګرمۍ کې خو کم سے کمی نو په ګرمۍ کې نشته زمونږ تقریبا زیات ملوک آباد چې دی که نه نو 1% شوی دی او 2% د پیپونو نوم نامحرومه دی نو چې کم سے کم نه نو د یو سړي یو تمه خو به چې دې طرف ته به لاړ شي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم اکرام الله دی ملک آباد اوسېدونکی یم خو زما کوشن د خادم شاه نه دی د نون لیگ کم ضلعي کونسلر چې دی دا سویګیز دفتر چې کم دی دوی سره دا اختیار شته چې آیا 200 او 300 لنګ سروس د دوی سره اختیار شته هلته چې کله موږ دفتر ته لاړو نو هغه وایي چې یار تاسو په خپل ضلعي کم نون لیگ کس په هغه بسې ورشئ او هغه موږ دفتر ته لګي لکه مثال د فوټبال په شان دی نو آیا دونه دا اختیار تاسو ولې هغسې 200 او 300 لنګ سروس چې کم دی تاسو اختیار ولې هغسې ما دا کوشن دی اوس سعدالله صاحب وایي چې 9 لک روپۍ پړ راغلی او صفایي دپاره تېر شوي کال نو آیا په دې 9 لک روپۍ کې صرف دغه یو کانټینر او څو بیلري ولګېدې او د کندې لږه صفایي شوې ده نو دا 9 لک روپۍ لاړې چېرته په کار چې ټول کندې صفایي شوی دویم زما دونه دا یو کوېسچن دی چې د دې ټینکۍ به کال په کال صفایي کېده هغوی صفایي نه کېږي او نه یې دوی تپوس کوي د هغې د وجې نه تېر شوي یو 2-3 میاشتې مخکې ګرمۍ کې داسې بیماري راغلی چا پېژندم نو چې دا ډینګي بیمار ده که سره هسپتال کې هم د پېژنده بل مسله زنګ دا ده چې زنګ په دې کوڅو کې چې دې سټریټ لایټ نشته د شپې پکې ډېر تیارۍ نو دې دپاره دوی فوکس وکړي چې یو سټریټ لایټ بندوبست یې پکې وکړي دغه زما کوېسچن دي جی سعدالله صاحب ستاسو نه پوښتنه وشوه 9 لک روپۍ وایي چېرې په کوم ځای ولګېدې لږ د هغې صفایي وکړئ مختصرا زما د ورور مطالبه ده د 9 لک روپو وکړه نو زه ورته اوس دا وایم چې په دې کې 36 ډسبینې ولګېدې چې په هغې کې سرکاري ریټ دی دا پیسې موږ نه الو دا پیسې ټیکهدار لګوي 36 ډسبینې پکې ولګېدې چې د یو ډسبین ریټ دی 7000 بیا په دې کې یو کانټینر موږ لګولی د هغې ریټ دی 1,11,000 روپۍ بیا دغه ځای د دوی په دې محله کې پکې ما یو لاره یو کوڅه کړ ده چې په هغې باندې ما لګولې زما په لاس لګېدلې 85,000 روپۍ او بقایا دغه کندې چې دي په دې کې یوه کند دغه ځای مې پکې یو ډاټ و د هغې بیا مې ټیکه ورکړ وه خرکار له په 22,000 روپۍ لږ یو 15-20 بورځه یو هغه ډاټ یې له تش کړ دی بیا دې ته موږ کسان نیولي 6 کسان له موږ نیولي چې هغو له موږ 800 روپۍ د اړې ورکړ ده د ټیکهدار په لاس باندې چې هغوی یوه میاشت کار کړ دی بیا پکې 4 کسانو بله میاشت 2 میاشتې پکې دې کسانو کار کړ دی او کمې ډینې او مزدې چې راغلي 15-16 هزار روپۍ هغه کم ګن چې رویستل هغه له ما د خپله جیبه ورکړ دي دغه حساب کتاب او بیا کوه د 9 لکو نه بیا وختي جی کتونکو بحث روان دی او دلته کې ستونزو مسلو باندې بحثونه وکړل خو دلته چې کوم منتخب نمایندګان دي د هغې نه ګیلې هم وشوې تحصیل کونسلر یوسف علي صاحب ناست دی د هغې نه ګیله وشوه د ټي ام اې په حواله باندې د اوبو په حواله باندې دوی به خپل سپیناوی وکړي جی څنګه چې خان مولا ورور مې دا خبره وکړه د رازیمین نو د رازیمین نه کنکشن ټوټل کنکشن چې دي نو 2700 کنکشن ته اغستې شوي دي دا د شادرې د ټیوبل نه والا تر زمونږ د یونین کونسل پورې په دې کې 500 کنکشن چې دي نو دا زمونږ په یونین کونسل کې اغستې چونکې دا زمونږ یونین کونسل له راجابا یونین کونسل 1 او 2 UC 1 او UC 2 دا هم زمونږ په ملک آباد کې راځي خو زما د بدقسمتۍ نه 2300 کنکشن په شادره کې دي اغستې شوي دي ما د شادرې د کنکشنو خبره وکړه چې دغه کټ کړی شي که نه نو هم به زموږ دا مسله حل کړی شي نو د ترقیاتي کارونو ذکر سعدالله خان جي صاحب وکړو که زه یې پخپله کوم نو هغه ماته ښه نه ښکاري راجي صاحب وکړو او تاسو ټول یونین کونسلران هم ګوایي او اوس ماله پنډ تحصیل ته پیسې راغلي دي ان شاء الله تعالی دا غي ډسټریبیوشن پر روان اجلاس کې وکیږي زما په تحصیل به پکې ان شاء الله 20-25 लाख روپۍ نور اورسي 70-80 लाख لګېدلې دي 15 په دې کې 14-15 مال لاندې لګولې دي او 20-25 پر روان چې کم دي ان شاء الله تعالی هغه کې به 80% په ملک آباد کې لګي او 20% بلاندې لګي ډیره مهرباني ډیره مننه خادم شاه صاحب مو سره ناست دی دونه پوښتنه کوو په دغه حواله باندې دوی نه چې دی نو تپوس وکړی شو چې یاره د ګیس چې کومه اوږد پایپ یې هغه چې دی نو
کېدای شي امیر مقام د اډر جاري کړی یا بل چا اډر جاري کړی چې به تاسو د خپل نماینده نه پوښتنه کوئ او بیا د سټریټ لایټ هم دوی پوښتنه وکړه چې ولې نورو سیمو کې لګېدلي دي دلته نه دي لګېدلي د هغې سپیناوی وکړئ. خو دا په طریقه باندې کېږي خامخا وخت بالي. تاسو اوس وګورئ د پیپل چوک نه روان شئ د ملک آباد د سکوله پورې او روډ باندې یو بل خراب نشتی. د ټي ایم ای په فنډ کې کړي دي ولي الله تاسو ته پته د پیپل چوک نواله د دې ځای پورې خو زما وس یو پروګرام روان دی په ذاتي خپل د جیبه چې په دې کې کوم بلبونه لګېدلي که تاسو کړی خیال کړی د ستنې ډېرې غټې لګېدلي او بله پکې ډېر ورکوټی لګېدلی نو هغه د هغې نه لایټ هم نه راوځي نو زه به خو خپل پیسو باندې دی لا اوس غټ بلبونو ما اډر ورکړی دی او انشاءالله تعالی کوسي کېږي او کېږي به خو وروسته به کېږي. زما اول ویژن دا دی چې د پیپل چوک نواله د ملک آباد د اخر سره پورې یو سړی راوننوځي چې دې ته ښکاري چې یاره واقعي څه دلته څه تبدیلي راغلې ده. نو سټریټ اول به پرایورټي به زموږ مین روډي او ورپسې به انشاءالله کوسي. تاسو د ګیس خبره وکړئ د ګیس باندې ډېر تنقید کېږي چې دا صرف په سیاسي بنیادونو ورکول کېږي. چې کومه خبره وکړه دا خبره دو ساده پورې ټیک ده خو په خبره پوهه نه دي. د دې مقصد دا ده چې کوم غټ دغه د 300 فوټ نه ایبا وي نو هغه کېږي د مردان نه او لانګ سرویس چې ورته دا 300 فوټ نه کمي دا کېږي زموږ د دې مینګورې دفتر نه. نو دو چا په خبره هم پوه کړی نه دي خو دوی لانګ سرویس لکه منظور شوی یا نه منظور شوی دو چې کله وایي دوی سبا راشي زما سره دفتر ته او چې کوم ځای لانګ سرویس موږ بله منظور کړه دې دفتر منظورېږي. خو ځان ته مو باونډ کړي بیا هم که نه موږ نه دي باونډ کړي جي لانګ سرویس چې دې شی دی که نه چې لانګ سرویس 300 فوټ نه کمي که نه هغه زموږ د مینګورې دفتر د دې دغه د زمونږ د انجینیر چې کوم دی معصوم خان صاحب دی منظوري ورکولی شي چې 300 نه زیات دي دا بیا د مردان نه منظوري ورکوي. د ده ګیله دا ده چې څوک هم د مسلم لیگ نون سره تعلق لري تاسو ته دسخط وکړئ اته کنکشن میلایږي اته میټر میلایي یوازې د ده نه ډېرې زیورې د موږ ته او دا ګیله هر ځای کې ده. بعضې ما ته یو ځای کې دا هم ویلی شي چې په قرآن کې لاس علي چې ته به اوټ مسلم لیګ له ورکوې تا له درکوو که نه درکوو سپیناوی وکړئ. دا غلطه خبره جي دا دو ته دا خبره کړې ده د دې څه وایي د دې الزام څه لګوئ چې دقه وایي که نه د دې چې په خبره سیاسي بنیادونو باندې نه چې په سیاسي بنیادونو نه منظوري تقسیمېږي جي د لانګ سرویس دا قانون ده چې دا د دې دفتر نه کېږي او چې غټ پی بیا به د مردان د دفتر زمن کېږي خو د هغې نه غټ بیا به د لاهور دفتر نه کېږي. دو په دې خبر نه دي پوه کړي چې لکه دا یا ناظم که یا موږ نه کوو دا به زموږ د دې دغه چې کوم انچارج افسر دی د ګیس د مینګورې نو هغه به یې کوي لکه موږ نه کوو. دویم سوال وکړو د لارې په باره کې دا په جلال خان د کور لاره موږ جوړه کړې ده او هغه لکه خرابه ختلې ده. نو دا خلک دا تپوس نه کوي خلکو پخوا خبره کوله وایي سړی چې دا سپي ته غوږ ویوړو اصل سپی کتو خپل غوږ یې نه کتو لکه خپل غوږ وګوره غوږ دې شتی که نه غوږ دې نه نو په سپي پسې منډې وه. موږ لاړو چې محکمې ته محکمې کې دا خبره مشهوره شوې ده په ټوله مینګوره کې په میډیا مقرره شوې ده چې یاره ټیکهدار پیسې اخیستې او ټیکهدار تللی دی. خو دا چې زه هم ډېر سخت پریشانه شوم چې یاره ټیکهدار پیسې واخیسته ټیکهدار لاړو ما هم څه خبره نه کوله چې یاره زه اوس څه وکړم زه لاړم محکمې ته محکمې هغه له رننګ بل هم نه یې ورکړی کم 35% چې هغه بل ورکوي که نه هغه هم نه یې ورکړی 100% بل هغه مکمل پاتې دی. هغه ورو دغه لار چې کومه تا جوړه کړله دا پاکه کړه دوباره جوړه کړه چې موږ دله بل درکړو. نور خو زما د ټیکهدار ته واړو څه کار نشي زما خو د محکمې سره کار دی. محکمې د هغه لار ریجکټ کړې ده نه ول پیسې ورکوي نه ول دغه ورکوي هغه به دا ټیکوي چې کله صحیح کړه زه به دسخط وکړم هغه به خپله لار دغه والي. باقي د پنډونو چې کومې خبرې دي دا خو لکه مخامخ شی دی دا خو موږ لکه په خپله باندې په جلال خان هم پوه دی دا ناظم په خپل نه کوي دا خو هغه ټیکه ورکوي یو محکمې ده او محکمه یې کوي. نو لکه د ناظم به که نه په پیسو کې څه کاري او نه د هغه لکه په اخیستلو خرڅولو کې څه کاري خو صرف د هغه دا کار چې لکه هغه به راشد نګراني کوي نګراني به کوي سوپرویژن به کوي منظوري به ورکوي. سوپرویژن چې موږ وکړو لارې غلطه جوړه کړله او موږ ورته واپس کړې ده. ستاسو ډېره مننه ستاسو ټولو مننه قدرمندو کتونکو نننۍ خپرونه پروګرام چې و هغه زموږ د مینګورې لوی یونین کونسل ملک آباد باندې و چې د هغې مشرانو په خپله هغه ستونزې مسلې وړاندې کړې. زه تمه لرم چې دغه ستونزې مسلې به چې دی نو دوی هغه کونسلو ته هم رسوي چې په کوم ځای کې دوی کار کوي کوم ځای کې چې دی دوی نمایندګان دي دوی له ووټ ورکړی دی دوی چې دی نو بیا په اعلی میټینګونو کې هم شرکت کوي. دغه رنګه دغه پروګرام که اعلی چارواکي اوري هغې هم چې دی نو دې نه اخذ کړه چې دلته کومې غټې غټې ستونزې دا دي ما چې د کومه نتیجه واغ
راغسته نو دلته کې د اوبو مسله چې د پاکو اوبو د سکو اوبو هغه په ټاپ باندې ده هغه چې دی نو تېرو څو کالو راسې روانه ده او دا خلک چې دی نو چغې وهي فریادونه کوي احتجاجونه کوي ولې هغه مسله چې دی نو نه حل کېږي بیا دغه رنګې د لارو کوڅو او نورې مسلې هم ستونزې روانې دي د دې سره زموږ د پروګرام وخت چې دی نو سر ته رسي خپل قربان یاز احمد خان ته سره د پروډکشن ټیم اجازت ورکوي د الله په امان